نن راځو په RSI باندې خبرې کوو. RSI خپله څه شی ده، څنګه استفاده کیږي او څونه موږ ته په درد خوري، څه رقم ته استفاده کوو، دا ټولو باندې خبرې کوو. ولې چې بعضې دوستانو کامنټس کې ویلي ول، میسج یې کړي ول چې دې باندې یو ویډیو جوړه کړه. نو راځو په دې باندې یو ویډیو جوړو. خپله RSI وایي ریلیټیو سټرینث انډیکس ته، دا نوم ده او دا خپله د یو انډیکیټر. انډیکیټر خپله شی ته یو اشاره درکوي چې کومه خواته امکانات زیات ده چې دا لاړ شي، دا پرایس موومنټ هغه خواته حرکت وکړي. نو راځو خپل ټریډینګ ویو ته. دا موږ د بیټ کوین چارټ ته ټریډینګ ویو کې چې تاسو راشئ ګورئ، دلته راځو انډیکیټرز باندې کلیک کړئ، دلته به ولیکئ RSI ریلیټیو سټرینث انډیکس به راشي، په دې به کلیک کړئ او تاسو ته به راشي. ګوره دا د موږ RSI ده. RSI چې تاسو نوی خلاص کړئ، RSI مووینګ ایوریج دغه یو زیړ لاین ده، دا هم ورسره خو دا اوس موږ ته په درد نه خوري. هغې دپاره موږ چې څونه خبرې دي هغه په دې لاین باندې دي، په دې باندې راځو خبرې کوو. RSI کې اوس څو شیان مهم دي بنیادي چې هغه خلک زیات استفاده کوي. هغه 3 پوینټه دي. یو د RSI 50% چې کوم دا لاین ده، دې ځای کې تاسو ته 50% د RSI ښیي، دلته تاسو ته 70% ښیي او دلته تاسو ته 30% ښیي. دې مطلب څه ده چې کله دا 30% ته راځي دا لاین، مطلب چې دا اوور سولډ شوی ده، مطلب چې ډیر زیاتو خلکو دا خرڅ کړی ده، خرڅولو طرف ته فشار زیات ده. اوس داسې پوینټ ته رسېدلی ده چې امکان لري دې ځای نه نور دا خرڅېدل بند شي، په اخیستلو طرف ته لاړ شي، بای کې خلک. او چې کله دې پوینټ ته راځي او 70% ته راځي، مطلب دا ده چې دا اوس اوور باټ شوی ده. اوور باټ مطلب ډیر زیات اخیستل شوی ده یا ډیر زیات د اخیستېدو حالت ته نږدې شوی ده، خلک اوس بیرته یې خرڅولو حالت ته راځي. اوس اوور باټ اوور سولډ کې هم یو بل پوینټ ده، دلته هم 30% کراس کړی، دلته هم 70% کراس کړی ده. اوس RSI کې خلک څه وایي چې کله دې ځای نه لاړو، مطلب دا ده چې دا اوور باټ شو. نه، چې کله دلته لاړو بیرته راغی، د پوینټ نه را کراس کو لاندې راغی، هغه حالت کې دا اوور باټ شوی ده، نور سیلنګ طرف ته روان ده، مطلب زیات خلکو اخیستی ده اخیستی ده، خرڅه نور. او په همدې حالت کې چې کله لاندې راغی ډیر او بیرته دې پوینټ نه جګېدو ته شو، مطلب چې دا اوور سولډ شوی و. اوس خلک یې بیرته بایکه اخلي. اوس دا موږ ته یو شی خو ښیي، اوور باټ یعنی چې ډیر زیات اخیستل شوی د دې پوینټ کې، او اوور سولډ ډیر زیات خرڅ شوی د دې پوینټ کې. والیوم د بایرانو څونه ده او والیوم د سیلرز څونه ده، هغه ټول دلته موږ ته په RSI کې ښیي. او بل موږ سره 50% لاین ده. اوس ګوره دلته څو رقم ته RSI استفاده کوي خلک. بعضې دي چې دا 70% او 30% ته چې کوم پوینټونه دي دې کې راځي سیلنګ خپل ټریډینګ کوي. بعضې دي صرف دغه 50% لاین باندې کوي. 50% لاین نه چې لاندې اوسي نه اخلي، چې کله پاس اوسي هغه خپل اخلي، تر څو چې لاندې نه اوسي راغلي هغه نه خرڅوي. اوس ګوره دې 50% لاین نه دې ځای نه چې شروع شوی ده، دا پاس ده، پاس ده، اوور باټ ګوره دا څونه پاس تللی ده، تر څو چې لاندې لاین نه یې کراس کړی، دا لاندې نه ده راغلی، دې ځای نه یې کراس کو، لاندې راغی، بس دې نه بعد نور خلک هغه کوم بایر چې دي هغه خرڅوي، نور هغه ځان سره نه ساتي، تر څو چې بیرته د دې په همدغه شکل باندې په بای کې نه وي روان. 2 رقم ته خلک شول، یو اوور یو 70% او 30% والا دی او یو 50% لاین والا ټریډرز دي. دا څو بیسیک معلومات د RSI. اوس دا موږ څو شکل باندې استفاده کولی شي، دا موږ سره په پرایس کې څونه کومک کولی شي. یو موږ بیرش ډایورژن لرو، یو موږ بولش ډایورژن لرو. بولش ډایورژن، بیرش ډایورژن مطلب هغه پوینټ ته چې لاندې رواني او هغه بیرته پاس ته حرکت کوي، دې ته وایي بولش ډایورژن. ډایورژن مطلب چې ریورس کیږي هغه کوم پوینټ نه. او بیرش ډایورژن چې پاس روان اوسي او هغه یو دم بیرته لاندې طرف ته حرکت وکړي، هغه ته وایي بیرش ډایورژن. دا پوینټ به وګورو، دا ډېر ښایسته یو پوینټ ده. دلته چې تاسو وګورئ، دلته پرایس ګوره جګ روان ده دې ځای کې، دې 2 نقطو کې. او چې کله موږ RSI کې وګورو، RSI کې دلته دا لاندې روان ده. چې کله پرایس جګ رواني او RSI لاندې رواني، مطلب چې هغه کم پرایس چې کم
طرف ته حرکت کې ده، پاس طرف ته حرکت کې ده، هغه امکانات زیات دي چې بیرته ریورس شي او شا باندې راشي یا لاندې باندې راشي. نو دلته ګورئ چې RSI کله لاندې رواني او چارټ تاسو پاس رواني، نو ګورئ څونه لاندې راغلی هغه نه بعد دې ته وایي بیرش ډایورژن. او په همدې شکل باندې موږ سره وګورئ بولش ډایورژن هم شته د دې ځای کې. تاسو که دلته پوینټ وګورئ، دلته موږ سره دلته لاندې روان ده او دې پوینټ کې RSI کې موږ سره پاس روان ده. نو ګوره دا موږ سره شول چې کله RSI لاندې روانو او پرایس پاس روانو د لاندې انډیکیشن و، چې کله اوس پرایس لاندې روان ده او RSI پاس روان ده، دا موږ سره د بولش انډیکیشن شو. دا شو ډایورژن. او چې کله سیم ډایرکشن باندې ګوره دا نقطې داسې پاس روان دي او RSI هم پاس روان ده، مطلب دا ده چې دواړه د هغه پرایس موومنټ پاس طرف ته به ډیر زیات دي. نو ګورئ چې څونه هغه پرایس زیات شوی ده. دلته بیا سیم پرایس پاس روان ده، RSI د مونږ لاندې روان ده، نو بیرته ریورس شوی ده لاندې طرف ته. دلته وګورئ بل پوینټ لاندې روان ده، دا پاس روان ده، په همدې باندې مونږ RSI 30% نه او ډیر سترونګ انډیکیشن دا چې کله دا په دې 30% باندې کله چې د ریورسل وي، ګوره ریورسل کړی. دلته بیا د پرایس اکشن انډیکیشن شوی ده چې ډبل ټاپ یې جوړ کړی ده، بیا لاندې راغلی ده. ډبل ټاپ کې هم که تاسو وګورئ دا پاس روان ده او RSI کې مونږ لاندې روان ده، نو هغه دپاره مونږ سره زیات سترونګ موومنټ دی لاندې طرف ته ده. اوسنی چې کوم حالت ده، اوسنی چې بیټ کوین په کوم حالت کې ده، پرایس پاس روان ده او RSI د مونږ دلته اوورباټ نه لاندې طرف ته روان ده، مطلب چې د دې پاس ډایرکشن نور سترونګ انډیکیشن دا ده چې دا لاندې راشي نور. اوس دا په 1,11,000 کې، دا اوس خو یو لاندې خیز واچو ښه صحیح. مونږ RSI کې هم ټرند لاین یوز کولی شو، چارټ کې مونږ ټرند لاین اچو، ګوره دا یو مونږ ټرند لاین شو چارټ کې، او دلته مونږ سره RSI کې ټرند لاین شو. چارټ کې ګوره، چارټ کې او RSI کې ټرند لاین اچول څونه فرق لري او مونږ ته فایده څه رسوي. یو خو د چوکۍ کې نه برابرېږم. RSI کې ټرند لاین اچول تا د پرایس موومنټ نه یو څو قدمه مخکې تا ته انډیکیشن درکوي. مثلا تا چارټ کې ټرند لاین واچاو او دلته راغلی چې کله دا ټرند لاین کراس کو، هغه نه بعد ریټیسټ وکړو، هغه نه بعد ته خپل ټریډ کوي یا خپل انټري کوي ورته. RSI کې لاندې را روان ده، کراس کړی ده، بیرته یې ریټیسټ کړی، 50% کراس کړی او بیرته راغلی. ګوره دغه ریټیسټ پوینټ ګوره څونه لاندې ده، دې ځای کې ده. چې کله دې ځای نه پاس شو، نور فکر وکړئ چې تاسو بیرش څو قدم مخکې راځئ، ته دې قدم نه دې قدم ته راتللی شي. دا تا یو کنفرمیشن ده، یو انډیکیشن ده. ګوره تاسو همیشه څو شیان یو ځای کوئ، د یو انډیکیټر یا یو چارټ پیټرن یا یو دې شیانو باندې عمل نه کوئ، خپل ډیسیژنز نه اخلئ، څو پوینټونه په یو ځای کوئ، هغه نه بعد تاسو یو تصمیم اخلئ. او دې پوینټ نه د تاسو ریورسل وکړو دې ځای نه، او هغه نه بعد تا دا ټرند لاین هم کراس کو، نو تا سره دا نور کومک کوي چې ثابت کړي چې و دا ټرند نور ختمېدو کې ده، اپ ټرند ته روان ده. نه ته په دې ځای کې ټرند کوي، په دې ځای کې، او نه په دې بریک کې ټرند کوي. ته دلته ریټیسټ کې دې کنفرم کو ځان، او دې ځای کې تا ته دې RSI هم ویلې. اوس څوک په دې ځای کې ټرند کوي، ولې د RSI په ټرند لاین کې ریټیسټ کړی ده او ځي پاس، او څوک په دې ځای کې ټریډ کوي چې ټرند لاین یې بریک کړی ده، ریټیسټ کړی ده او پرایس موومنټ پاس طرف ته زیات ده. دغه یو کومک در سره RSI کوي چې د وخت نه مخکې تا ته وایي چې دا امکانات زیات د پاس لاړ شي. دلته موږ سره یو بل انډیکیټر هم ده، څوک په عملي خپله دا پوینټونه چې څوک دلته راځي، موږ راځو RSI ډایورژن انډیکیټر. ډایورجنس انډیکیټر باندې چې کلیک کې تاسو سره یو بل RSI چارټ اوپن کیږي. دلته ګوره تاسو ته خپل انډیکیټرز ښیي د ډایورژن. ګوره دلته ما دا پوینټ اچولی و، دا ما ته دلته هم خود عملي چې دا کوم تا دا پوینټ اچولی، دلته
بیرش ډایورژن مطلب دا پرایس لاندې راتګ پورې ده. دلته هم بیرش ډایورژن ورکړی و، دلته بولش ډایورژن ورکړی چې داسې پاس ختلی ده، دلته بولش ډایورژن ورکړی دونه پاس ختلی ده، دلته بیرش ډایورژن ورکړی ده چې داسې بیا لاندې راغلی ده. ګوره بولش او بیرش RSI ډایورژنس هم ته یوز کولی شي د هغې په ترو. نو دا هم تاسو سره کومک کوي مطلب دا نه ده چې ته 100% په همدې باندې ته عمل وکړې. ګوره دلته تاسو ته ډایورژن یې درکړی ده که نه چې بیرش دا لاندې روان ده، مګر هغومره لاندې نه ده راغلی چې څونه تا فکر کوو اوورسولډ شوی ده. دلته بیا بیرش ډایورژن ورکړی ده څه حده پورې راغلی ده لاندې. دلته بولش ډایورژن چې کوم مونږ جوړ کړی ده ګوره څونه چې هلته پاس تللی دلته هغونه دلته هم راغلی. نو دغسې ته RSI ډایورژن هم ته استفاده کولی شئ. ګورې دلته مونږ یو بل ټرینډ لاین لرو، دې پوینټ نه به یې زه راواخلم کوم سره پورې یا دې پوینټ نه به یې راواخلم زه دې پوینټ نه به راخلم. دا مونږ یو ټرینډ لاین ده، دې پوینټه پورې راځه. دا مونږ یو ټرینډ لاین ده په RSI کې، اپ ټرینډ روان ده، دلته هم اپ ټرینډ روان ده. چې کله دې ځای کې دا ټرینډ لاین د مونږ کراس کو نو ډاون ټرینډ شروع شو. نو دې ځای نه مونږ ټرینډ لاین کراس کړی دا ډاون ټرینډ شروع شوی دی. چارټ کې او دې کې فرق صرف همدونه ده چې ته لږ ذره مخکې پوهېدلی شې چې RSI انډیکیشن یو څو سټیپه پرایس اکشن انډیکیشن نه مخکې اوسي. اوس یو سټپ مخکې ځو چې RSI ته یو بل انډیکیټر مووینګ ایوریج سره څنګه استفاده کولی شئ. دلته به راشو مونږه انډیکیټر کې EMA ایکسپوننشل مووینګ ایوریج به مونږ اډ کو. دلته مونږ سره اډ شو، دلته به راشي یو لاین، دا یو بل لاین راغی. ولې چې RSI مونږ سره 14 ده نو دا ایکسپوننشل ایوریج به مونږ سیټینګ ته لاړ شو، دا به 14 کو. دا د 14 ورځو ایوریج ده. اوس د دې استفاده څه رقم ته ده؟ اوس دا 50% دلته رول راځي چې کله RSI د 50% نه جګ شو او پرایس د مووینګ ایوریج نه جګ شو، مطلب دا ته بای کولی شي، خپل فایده اخیستلی شي. هلته وګوره، دلته وګوره، دا پرایس د 50% نه جګ شوی دلته، او دلته یې تا مووینګ ایوریج نه جګ شوی ده. دواړه ته یو ځای استفاده کولو سره ته کولی شي چې دا فایده د واخلې. دواړه یو ځای استفاده کولو نه دا فایده ته اخیستلی شي، دا فایده ته اخیستلی شي. 50% نه جګ ده، دې سر نه ګوره، دغه سر نه 50% نه جګ شو او دلته تا ایکسپوننشل مووینګ ایوریج یا مووینګ ایوریج نه جګ شوی ده، تر دې سره پورې ته دا ټوله فایده اخیستلی شي تر څو چې دا 50% نه لاندې نه راغلی یا دا کراس کړی نه اوسي. نو دې طریقې سره ته کولی شې RSI په مختلف شکلونو سره استفاده کې خپل ټریډینګ کې. امید لرم چې څه هم زده کړي اوسئ، څه پوه شوي اوسئ. څه هم سوال لرئ پوښتنه وکئ، چینل فالو کړئ، سبسکرایب کړئ او شیر یې کړئ، بل آیکن باندې کلیک کړئ، نور ویډیوګان نه باخبر اوسئ. مننه.